باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خوبو کتن کو خالد خان مونن زمنگا دا سفرنامی پدویم پر پڑاو کی پدویم پروگرام کی منگا روانی یختنگی تو نن منگا تو سخیو یختنگی یختنگی یو خپل تاریخ لریو دا دا ضلع شنگلی نہ چې کم روډ د ضلع شنگلی دویم سب ڈویژن پورن تتلی دی، نو آغا روډ باندې دا د غر په سر باندې واقع دی. او یختنګی ورته ځکه وایي چې په دلته کې په جون جولای کې هم ټمپریچر چې وي نو د 10-12 او 13 نه بره نه خیږي او انتهایی یخ وي. په ژمي کې دلته کې ډېرې زیاتې واورې پرېوځي او دا علاقه چې د واورو د وجې نه اکثر مکمل بند وي. خوږو کتونکو موږ روان یو، زموږ سفر چې کوم دی نو دا دې ټایم کې شروع دی. موږ ملک خیل کوټکی کې روان یو او مخې ته ځو تاسو موږ کوو یختنګی. هم دغه شانې مخکې چې ته ورخیږي نو بیا ټوپسین راځي او په ټوپسین کې به تا ته بیا د خوراک او د رهایش هوټلې شروع شي. د بهر نه راغلي میلمانه کوم چې د پنجاب، کراچۍ، سند او بلوچستان، پېښور، مردان نه دې سیمې ته چکر د پاره راشي نو هم دغه میلمنو ته دلته کې په ټوپسین کې د رهایش هوټل میلاویږي. دا په یو داسې ځای باندې واقع دی چې د دې کې کله هم ته وردیږي نو تا ته به د دې ځای نه په 50 کیلومتره لرې د منګورې ښار او دغه شان ته کې په 18 کیلومتره لرې د خوازخیله هم ښکارېږي. د دې سره به د دې غر د سر نه تا ته د سوات سیند هم په نظر راځي او ته به د یو عجیبه احساس کې. په دې سفر کې به ته دا هم ګورې چې چرته په غرونو باندې واورې پرتې به وي نو چرته به تک شنه غرونه تا ته په نظر راځي او دې سره غرونه غرونه وریځ کې به ته اسمان تک شین هم ګورې. دې سره دا هم کتې شي چې په دې سفر کې تا ته یو عجیبه منظر دا راځي چې ته کله هم سفر کې نو په 1 کیلومتر کې به باران وي او دا غینه چې ته مخکې ځې نو بیا به موسم صفا وي، بیا چې ته مخکې ځې نو بیا به تا ته باران راځي، کله به نری شمال وریږي او دا غي سره به یخ هوا چلیږي او د کم خلقو وجود چې د ګرمۍ نه د خار د شور نه ستومانه شوي نو په دې غر کې به تا ته دومره سکون محسوسیږي او تا ته به د قدرتي مرغۍ او د هغې اوازونه به ته اورې.
خوګو کتن کو منګ تاسو شروع کړی د خوازه خیلینا او را واستې منګ تاسو یختنګی تا کتن کو زمنګ د خیبر پختونخوا په سیمه باندې بعضی داسې زین دی چې هغه زین واقعي انتهایی خيسته موسمی لحاظ سره انتهایی خکولی او دغه شان خکولی ځنګلونه خکولی ګولونه او د دې ګولونو سره سره چې دی نو دنګ دنګ غرونه او په دنګو دنګو غرونو کې بیا غرونه غرونه وریاځي او د دې سره د خيستونو او د قدرتی جنت چې دا چالیدلې نه وي.